بسم الله الرحمن الرحيم ان هي ندا الا حياتنا الدنيا مگر ژوند زمونږ د دنیا نموتو چې مړه شو مونږه و نحیا او ژوند شو مونږه وما نحن بمبعوثين او نیو مونږه دوباره پورته کیدونکي ان هو ندا الا رجل مگر سړی دی نفترا علی الله کذبا چې جوړی په الله باندې دروغ تفی په الله باندې دروغ وما نحن له بمؤمنین او نیو مونږه په د باندې ایمان راوړونکي قال اوی پیغمبر رب انصرنی و رب زما امدادو کی زما بما کذبون پس باغ سبانی چی دی دروغجن کئی مال رباغی قال اوی اللہ اما قلیل دلگ وقت رستو لیصبحن نادمین خامغاو بگرزی دیخ پیمانا فحظتم الصیحتو نونی سدی لرات چغیم بالحق برشتیا فجعلناهم عساء ویگرزل دی لرا بوسا عساء خشاک فبعدا للقوم الظالمین حلاکت دی د پاره د قوم ظالمانو ثم انشانا بیا پیدا کړو مونږه من بعد رستو د دینا قرونا آخرین پیړای نوري ما تسبق من امت نمخ کی کیږي یو ډله اجلها د نیټې خپلنا وما یستاخرون او نرستو کیږي ثم ارسلنا بیا راولی گل منگا رسولنا استازی زمنگا تترا فرلپسی کلما جاء امتن هر کلا چرا بغدیتا امتن یوی ڈلیتا رسولوها پیغمبر داغی کذبون دروغجن بے کاغلرا فاتبعنا بعضهم بعضا ورپسی کړمنګ بازی دین بازو پسی وجعلناهم اوګرزل منګ دی لرا احادیث عبرت زمانی یا احادیث عبرت کسی فبعدا للقوم لا یؤمنون لقوم لا یؤمنون هلاکت دې د پاره دا قوم لا یؤمنون چې ایمان نه راوړي